وروسته له هغه چې د تورخم لاله د پاکستان لخوا په جبري ډول د افغان کډوالو دراستنېدو لړۍ چټک شوه ورسره هم حاله د ننګرهار د مرکزی خار جلال آباد اوسیدونکو شکایت کوي چې د کورونو کرایې لوړې شوې دي دوی سره لدی چې له حکومت دغه کرایو د کنټرول غوښتنه کوي د کورونو لسختنانو او رهنماګانو لخواوندانو هم غواړي چې شفقت دی وخی او د کورونو د کرایو د لوړېدو پر ځای د دراستنېدونکو کډوالو لپاره کرایې راښکته کړي کرایان لوړې شوې دي رهنما والا یعنی که په هر څومره غټو دغه باندې توهینامیز نومونو باندې درته در رهنما واخلم بیا هم کمه ده ځکه چې هغه رهنما خپل یو کمیشن کار دی هغه کورونه چې مخکې به یې په شپږ زره روپۍ په پنځه زره روپۍ کرایه ورکول د دې په خاطر باندې چې خلک اوس مجبوره دي دې ته ضرورت لري پوه شوې نو د دغه کورونو ریټونه چې دي اته زره ته جګ کړي نهه زره حتی تر دې پورې چې لس زره ته هم جګ کړي دي د ننګرهار عدلی ریاست مسولین وای د همدی اندیښنو وروسته یا د ښار د نهو ناحیو د رهنماګانو له سختنانو سره ناسته کړې او هغو ورسره منلې چې کرایې به نه لوړوي دوی وایي همداراز یې سار دوام لري او که څوک سرغړونه وکړي قانوني چلند به ورسره وکړي په هره ناحیه کې رئیس لرو او اتحادي عمومي رئیس لرو بیا هغوی ته موږ دغه کوو چې ته به د خپلو اتحادو د رئیسانو په هره ناحیه کې دا معلومات اخلي که چا د دې زمونږ د خبرو نه سرغړونه وکړه چې مونږ ته یې په ګوته کړی بلخوا د جلال آباد ښار د بېلابېلو ناحیو محتسبین هم کوڅه په کوڅه او مسجد په مسجد ګرځي او خلکو ته د راستنېدونکو کډوالو سره د شفقت د لارښوونو تر څنګ په کرایو کې د نرمښت بیانونه کوي دوی سره باید چې مونږ همکاري وکړو دوی سره خپله د هغه خپلې د خولې او مړۍ دا نیمه کړو په مساجدو کې مو ټولو خلکو ته دا وینا کړې چې راستنېدونکو افغانانو ته خپل غیب کلاوه کوي کراګانې په لوړې نه کوي کورونه په ارزان قیمت ورکوي د عدلي ریاست مسولین بیا وایي ښاروالۍ سره یې خبرې کړي او هڅه کوي چې د کورونو د کرایو لپاره یوه لایحه جوړه کړي خو د ننګرهار ښاروالۍ مسولین وایي په ټولو ناحیو کې د خپلو استازو سره لیدلي او هڅه کوي چې د کرایو د لوړوالي مخه ونیسي